بسم الله الرحمن الرحیم. د لومړي کال دوهم سمستر محصلینو ته د څلوردېرشم لیکچر وړاندې کوم. مسل آف چیسټ وایو، صدر کې چې کوم عضلات دي درې ګروپونو باندې ویشو. یو هغه دی چې د پښتیو په بیروني سطحه کې دي، بل د عضلاو یا پښتیو ترمنځ دي، او بل هغه دی چې د صدر داخلي سطحه پوښوي. په دې کې کوم عضلات چې ایکسټرنل سرفیس اف thoracic کیج کې دي، هغې ګروپ عضلات په انټیریر او لیټرل کې چې کوم عضلات دي عبارت دي څلور عضلاتونه دي، 15 عضلات دي. پوسټیریر کې دغه عضلات په ترتیب سره لیکل شوي دي. د دې عضلاتو څخه یو څه بطن یا ابډامینل وال پورې مربوط و، هلته موږ ولوستل. هغه چې هغې نه دوباره لوستلو ته ضرورت نشته. هغه چې موږ دلته کوم پاتې عضلات وي موږ لوستي نه وي، هغې نه دلته یادونه کوو. ایکسټرنل هغه عضلات چې انټرکاسټل سپیس نیسي، ایکسټرنل انټرکاسټل مسل دي. دغه عضلات د انفیریر مارجن اف اپر کوسټا، یعنې د پورتنۍ کوسټا د انفیریر مارجن د دې نه منشأ اخلي. د هر کوسټا د مربوطه مارجن له انفیریر بارډر نه شروع کېږي او بیا د انفیریر کوسټا په اپر مارجن باندې انزرشن کوي. د دې عضلې په دې باندې انزرشن کوي. او د دې وظیفه څه شی ده؟ وظیفه یې دا ده چې د دې الیویټ کوسټا، یعنی د پښتۍ په پورته کېدو کې رول لري، او د څه شي په وخت کې؟ د ایکسپایریشن په وخت کې. او د انټرکاسټل سپیس له بلد څخه څه شي کوي؟ مخنیوی کوي. انټرنل انټرکاسټل مسل دا د کاسټل ګروف اف اپر کوسټا، یعنی دا اپر کوسټا د دې کاسټل ګروف نه چې کوم ګروف دی په انفیریر بارډر انټرنل سرفیس کې چې کوم ګروف دی هغې نه منشأ اخلي، او د انفیریر کوسټا په سوپیریر بارډر باندې انزرشن کوي. دا هم د کوسټاګانو په الیویشن کې رول لري، البته د ایکسپایریشن په وخت کې، او د انټرکاسټل سپیس د ریټرکټ څخه څه شی کوي؟ مخنیوی کوي. هغه عضلات وایو چې د thoracic cavity internal surface پوښوي، هغې ته ویل کېږي سبکاسټل مسل. دغه عضلات د کوسټا د انټرنل سرفیس څخه د کوسټل انګل ته نږدې د دې ځای نه شروع کېږي، او انټرنل سرفیس اف سیکنډ او تھرډ ریب، یعنې د دوهمې او درېیمې پښتۍ په انټرنل سرفیس باندې انزرشن کوي دغه عضلات. انټرکاسټل انټیمي مسل د اپر کوسټا د انټرنل سرفیس نه شروع کېږي او د لوور کوسټا په انټرنل سرفیس باندې انزرشن کوي، او د دې وظیفه هم د انټرکاسټل مسل یا د هغه عضلاتو په شان د وظیفه اجرا کوي. سټرنوکوسټل مسل دا د سټرنوم د پوسټیریر سرفیس، زیکوید پوسټیریر سرفیس، او د درې یا څلورو ښکتنیو کاسټل کارټلیج له پوسټیریر سرفیس څخه منشأ اخلي، او د دوهمې نه تر شپږمې کاسټل کې کارټلیج پوسټیریر سرفیس پورې دوی رسي یا انزرشن کوي. د دوی وظیفه دا ده چې د دوهمې څخه تر شپږمې پورې چې کوم پښتۍ دي د هغې په ښکته کېدو کې رول لري. دغه سټرنوکاسټل مسل هغه عضلات وایو چې د ټرنک په پوسټیریر ګروپ پورې مربوط و. دا موږ غاړې پورې مربوط و. تاسو ته ما ویل چې په تېر لیکچرونو کې چې دا بیا د ټرنک په ناحیه کې وایو. دا عضلات هم په درې ګروپونو باندې ویشل شوي. سوپرفیشل مسل دي اف د بیک، د ملا کې چې کوم سطحي عضلات دي په ترتیب سره تاسو ته لیکل شوي دي. انټرمیډیټ مسل اف بیک دي، او ډیپ
مسل اف بیک د ملا چې کوم ژور برخه کې عضلات دي. ټراپیزیوس مسل د متناظر ډول د میډلاین په دواړو خواو کې دي. د دې اوریجن د سوپیریور نوکل لاین او د ایکسټرنل اوکسیپیټل پروتوبرنس د نوکال لیګامنټس او د سیو او thoracic spines د دې نه شروع کیږي. انزرشن دا دی چې د کلاویکل او پر درې لیټرل طرف د سکیپولا کرومین پروسس او سپین اف سکیپولا په دې باندې دا انزرشن کوي او د سکیپولا په اوچتېدو کې رول لري. لیواتور سکیپولا مثلا دا د سرویکل فقراتو د پورتنیو څلورو ټرانورس پروسس ته منشا اخلي په هر اړخ کې او د سکیپولا میډیل بارډر په پورتنۍ برخه باندې انزرشن کوي. وظیفه یې دا ده چې د سکیپولا هم دغه میډیل بارډر څه شی کوي اوچتوي. رومبوید ماینر مسل دا د سیو او د ټیو د سپاین پروسس ته منشا اخلي او د سکیپولا میډیل بارډر باندې انزرشن کوي. میډیل بارډر په اوچتېدو کې رول لري او دا میډیل طرف ته څنګه کوي پوش کوي یا ټیله کوي. رومبوید میجر مسل دا د T2 نه T5 سپاینس پروسس نه شروع کیږي او د سکیپولا میډیل بارډر باندې انزرشن کوي. دا میډیل بارډر څه شي کوي اوچتوي او د دې په پوش کېدو کې رول لري. سپلینیوس capitis مسل د C1 T1 او T3 سپاینس پروسس د دې ځینې شروع شو د څلورو فقراتو سپاینس پروسس نه او د سوپیریور نوکل لاین او مستاید پروسس باندې دا انزرشن کوي او د هډ په ایکسټنژن کې رول لري. سپلینیوس سرویسز مسل دا د T3 او T5 د دې ځینې شروع کیږي سپاینس پروسس نه او همدارنګه انټرسپاینل لیګامنټ نه د C1 او د C2 په ټرانورس پروسس باندې انزرشن کوي او د هډ په ایکسټنژن کې رول لري. انټرمیډیټ مسل اف بیک چې کوم دی په دې کې سیراتوس پوسټیریور سوپیریور مسل دا د C1 T1 او T3 د دې ځینې شروع کیږي سپاینس پروسس نه او د دویم تر پنځم ریبس ایکسټرنل سرفیس باندې انزرشن کوي او همدغه دوه نه تر پنځه پورې کوسټاګانې چې دي دا اوچتوي یا د دې په ایلیویشن کې رول لري. Serratus posterior inferior مسل د T1 نه تر T12 پورې T11 نه T12 او همدارنګه اولینی درې لومبر د فقراتو د سپاینس پروسس نه شروع کیږي. انزرشن چې کوم دی د ښکتنیو درې یا څلورو کوسټاګانو انفیریور بارډر په ایکسټرنل سرفیس باندې څه شی کوي انزرشن کوي. دا انزرشن نقاط دي دلته هم او همدغه درې یا څلور ښکتني کوسټاګانې چې کوم دي د دې په ښکته کېدو کې رول لري. لیواتور کوسټارم مسل دغه عضلات د C1 T1 او همدارنګه T11 د ټرانورس پروسس څخه شروع کیږي او انزرشن ایکسټرنل سرفیس اف کوسټا په دې باندې څه شي کوي انزرشن کوي مربوط کوسټاګانو باندې او د پختیو په ټیله کېدو کې پورته خواته د دې په ټیله کېدو کې رول لري. دلته هم تاسو ته په شکلونو کې ښودل شوي دي. ډیپ مسل کې چې کوم عضلات دي دا د ستون فقرات په دواړو خواو کې دي او په دوه ګروپو باندې ویشل شوي دي. یو هغه دی چې عمودي سیر لري او په سطحي پلین کې موقعیت لري.
دې ته ویل کېږي اریکټر سپایني مسلز چې عبارت دی د ایلیوکاسټل مسل. همدارنګه تاسو ته ټول لیکل شوي دي دغه عضلات په دې سلایډ کې. بل هغه عضلات دي چې ابلیک سیر لري په میډل پلین کې دي، لکه تاسو چې لیکل شوي په دې سلایډ کې دي عضلاتونه یادونه شوې ده. او همدارنګه یو هغه عضلات دي چې ډی پلین کې دي چې تاسو ته په دې سلایډ کې د دې ټولو عضلاتو یادونه شوې ده. دا زموږ د عضلاتو برخه چې ټول عضلات مونږ په دغه لیکچر کې پای ته رسوو.